بسم الله الرحمن الرحيم. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. من مسائل درزي منس کې سو فرض دي؟ دیالس دن پکې سو دي؟ شپږ دنه دي او و بار دي. شپږ دن وای. شپږ دنه دادي بدن پاک زی پاک. شپږ دن دا خو بار دي بدن پاک. تکبیر تحریمه قیام کرت رکوع دو سجدی اخیره کېده. قیام او قرت نه ده. قیام قراءت ٹھیک شو. قیام هو او قرت نه شد پکې نشته ښه ٹھیک شو. زه ورپسې محمد حاشر